کلام څه رنګ دی؟ د هاي نزاکت د ګل او مست پیغله دواړه. ها ها، نزاکت د ګل، نزاکت د ګل او مست پیغله دواړه. خدای دې نکړي اور وبه غاړه په غاړه. وا ډیر خوله. او محبت د لیونی خلکو کار دی. محبت د لیونی خلکو کار دی. او لیوانو ته یو رقم سم او شاړه. وا لیوانو ته یو رقم مننه. بل دې څه د یو لحظه مستی زړګی سکړي. ها، د یو لحظه مستی زړګی سکړي. بی وپا دی رنگ پر رنگ گلونه واړه. او مننه. یو نظر می یو ارمان پوری کچ کړي. ها، یو نظر می یو ارمان پوری کچ کړي. بیا لیدو پسې همه زندگی لاړه. مننه. کوپا شي د جپا په مخ بدله. کوپا شي د جپا په مخ بدله. د خپل ځان په حال بیا ژاړه ژاړه ژاړه. رام پرام مسلمانی کا وسکیا، رام پرام مسلمانی کا وسکیا، میکادے کی بندگی کو سکیا. مونگ دی خپل بے وسین خ خبر یو، مونگ دی خپل بے وسین خ خبر یو. پظاہرہ کی مستی کو سکیا. بد شہید دنیا دار و مبارک وی، بد شہید دنیا دار و مبارک وی. مونگ دی پریگ دی ملنگی کو سکیا. دوگبا غمون واڑ زندگی خوری، دوگبا غمون واڑ زندگی خوری. مونگ دنیا کی زندگی کو سکیا. رقیبان میں امتحان د منی آخلی، رقیبان میں امتحان د منی آخلی. شر و شور کے عشقی کو سکیا. په خزان توری د ہجر انتخاشی، په خزان توری د هجر انتخاشی. کله کله خاموشی کو سکیا. السلام علیکم ډیرو درنو خوږو کتونکو، زه هم ستاسو ورور ستاسو ملګری زشان کمال. خوږو کتونکو په دې پروګرام کې تستړی مشي هرکلی وایم. هیله من یم چې روغ جوړ او د صحت په جمع به وي. خوږو کتونکو لکه څرنګ تاسو ته معلومه ده، زموږ هر وخت پراونه هر یو پروګرام ادبی ملګرو سره وي. خو زموږ نن ادبی بانډار ته یو ځوان شاعر، تکړه شاعر چې د صفت محتاج نه دی، خزان توري ښکلا را بخلی دی. نو رزو به خزان توري نه به د ژوند په حقه او د شعر په حقه څه پوښتنې کوو او کلمونه به ترې ګارډ کوو. نه خوږو کتونکو مونږ سره اوسوئ تر اخره پورې. نه رزوی خزان توري ته په دې خپرونه کې ستړي مشي هرکلی وایو. ستړي مشي هرکلی ته تام وایو. سوال د شان کمل صاحب، ښه یو زندگی ښه ده؟ شکر الحمدلله قربان، وخت تیریږي چې تاسو ښه وئ. خزان صاحب څنګه دی نن سبا؟ وختو کې مې ژوند څنګه تیریږي؟ شکر الحمدلله، بس وخت تیریږي نه. ډیره مننه الله پاک نه درته مخکې ښه وختونه حصتونه غواړو چې باقي ژوند مو پخې تیر شي. خزان صاحب پښتنې به نوره هم مخکې کوو، خو په شروع شروع کې زموږ دی مینوالو سره یو کلام وړاندې کا. ډیره مننه، کلام به سره وړاندې کو مینوالو سره. او کلام دس چاپیر نه د هجر زنجیرونه دی مولا. چاپیر نه د هجر زنجیرونه دی مولا. یو زه یم را چاپیر می دیوالونه دی مولا. او صلیب کی زمون واړه ارمنونه دی مولا. صلیب کی زمون واړه ارمنونه دی مولا. شهید شهید زمون محبتونه دی مولا. او وجلی په ازغی می لاسونه دی مولا. وجلی په ازغی می لاسونه دی مولا. او کرلی چا په لارو کی ګلونه دی مولا. او دا څومره اندیښنې دی پر یادونه دی مولا. دا څومره اندیښنې دي پر یادونه دی مولا. او څه ګرم د تابوتو بزرونه دی مولا. دا شعر بیا. او مننه. دا څومره اندیښنې دي پر یادونه دی مولا. دا څومره اندیښنې دي پر یادونه دی مولا. او څه ګرم د تابوتو بزرونه دی مولا. او اخر مقطع دی څه خزان توري ته پاتې منزلونه دی مولا. خزان توري ته پاتې منزلونه دی مولا. او د تړمو تړمو وښکو برنو ندی مولا. د تړمو تړمو وښکو برنو ندی مولا. وکی څه ډېر ښکلی کلام را سره وړاندې کوو، مننه مکوم. خزان صاحب ستاسو په اجازت سره څو پوښتنې لرو.
پختنی بکاو کلمونه بوابرو. خزان صاحب څومره وخت کیږي د پښتو ادب په دیلاره می قدم را هسته ده او د شعر په دیلاره ستا سوره غلی وي؟ هسی خو بچپن از شعر سره ډیر امین لرم، خو خپل تقریبا 2014 یا 2015 نموږی د شی د شعر ابتدا کړی. ډیر وخت کیږي د شعر ابتدا مکړی دی 2014 نه، تر دې دمه د دې وخت پورې مو څومره لیکل کړی دی، څومره لیک می کړی دی؟ نو تقریبا شعری شمار خو ډیر ګران دی، خو بیا به تقریبا د 4 یا 5 کتابونو مواد ما لیکلي. څلورو پنځونو 5 کتابونو مواد ډیر زیات کار مکړی دی. تر دې دمه دې وخته پورې تاسو کتاب ویلې چاپ نه دی شوی، څه مجبوری لروئ؟ که زموږ اوریدونکو سره دا معلومات وړاندې کړي ډیره مننه به وي. شاعري خو لکه څنګه انسان څرنګه بلیغ شي او په هر څه پوه شي، نو بیا وخت سره پوخ څه شي انسان، بیا هر سره مشکل به نه وي، هر څه آسان وي. همدې شان ته د انسان شاعري هم دی، شاعري څو پورې بلیغ نه دی شي، پخه نه دی شوي. نو کتاب خو زما په خیال دوره غټه خبره نه ده، خو بیا کتاب ته ډیر څه داسې مواد په کار دي چې هغه پخه وي، څوک ته نه استفاده وږي که نه، نو دې وجې نه کتاب تر دې دمه پاتې دی. ډیره مننه د معلوماتو راکولو مې. خزان صاحب پښتنې نورې لرو، بیا غړوم چې زموږ دی کتونکو سره یو بل کلام وړاندې کې. مننه، کلام به سره وړاندې کو. کلام څه درنګ دی؟ نزاکت د ګل او مسته پیغله دواړه. نزاکت د ګل او مسته پیغله دواړه، خدای دې نکړي اور وبه غاړه په غاړه. وا ډیر خوله. او محبت د لیونیو خلکو کار دی. محبت د لیونیو خلکو کار دی، او لیونو ته یو رقم سم او شاړه. وا لیونو ته یو رقم. مننه. بل دې څه د یو لحظه مستی زړګی سکړي. د یو لحظه مستی زړګی سکړي، بی وپا دی رنگ پر رنگ گلونه واړه. مننه. یو نظر می یو ارمان پوری کچ کړي. یو نظر می یو ارمان پوری کچ کړي، بیا لیدو پسې همه زندگی لاړه. مننه. کواپاشی د جپا په مخ بدله. کواپاشی د جپا په مخ بدله، د خپل ځان په حال بیا ژاړه ژاړه ژاړه. مننه. د هوس رنجه په هر نظر مخلی. لخپل ربه د حیا نظر غواړه. او مکتد ځان کړه ځان پورې مین خزان توریا. ځان کړه ځان پورې مین خزان توریا. تنهایی د هر مجنون تر څنګ ولاړه. خزان صاحب ډیر خپله اکثر زمونږ میناوال یي. څه کمال صاحب تاسو خبرې ډیرې دي، نو وکی څه شعر سره کینی خبرې زیاتیږي، پوښتنې زیاتیږي. اکثر ډیر اوریدونکي یي چې ته کلمونه زیات ریکارډ کوه، خبرې کمې کوه. نه رڅو به منځ کې به کلمونه یا واورو، خبرې بیا کوو. خزان صاحب یوه بله پوښتنه لرو. د شعرې زده کړه مې چا نه کړي دی، په شعرې کې تاسو استاد لروئ که نه لروئ؟ هسی خو شعر زما په خیال څومره شاعران دي هغوی نه زده کړه کوو. هر یو شاعر څه دی هغه زموږ دپاره استاد دی، محترم دی، خو داسې استاد مې نشته چې هغه سمه ناسته کړي وي او څه متنه زده کړي وي. باقي دا کتاب نه مو ارسل ویلو بس. بلکل وکی خبره دی، څه وخت ټولو نه غټ استاد دی، څه هلته وخت رڅي نو سړی ورسره ډیر مخکې ځي وخت وخت سره. نه خزان صاحب زیات لیکل مې کړي دي، ډیر زیات. لکه تا خبره وکړه 4 یا 5 کتابونو مواد دی تا سره، دې کې ما زیات کار په کوم صنف کې کړی دی؟ زیات کار خو ما په غزل کې کړی دی، او دې سره سره نظم کې هم خوري کوم. نظم هم شته او غزل هم شته دي. ډیر ښه. خزان صاحب د اول وخت چې کومه تاسو ابتدایي شاعري وي، هغه شعرې څه غزل څه شعر درته یادیږي که نه؟ نو
شاعری خو ډیره شوې ده او ډیر وخت نه ډیر ټایم کیو ته داسې غزل برته یاد نه وي. څه شعرونه نه درته یادیږي؟ ها د خزان صاحب یو بل کلام زمونږ اوریدونکو سره وړاندې کړه، که ستاسو خوښه وي نو کلمونه به یو واورو، خبرې به ورکړي ډېرې نه کوو. اکثر زمونږ مینوال یایي په پروګرام کې د خبرې ډېر کوي، کوشش کوم چې خبرې کمې وشي او کلمونه زیات ریکارډ شي. یو بل کلام سره وړاندې کړه. مننه، کلام به وړاندې کړو. کلام څه درنګه ده؟ څه تلاوت کوي زما لډېره کستا، ته الوت کوي زما لډېره کستا، خدای به خاورې د وجود کی خود پرسته. مننه. زه او ته که سره یو شو څه ګناه ده؟ زه او ته که سره یو شو څه ګناه ده؟ څه ګناه ده؟ زه او ته که سره یو شو څه ګناه ده؟ وران به نشي په ماتا د جهان درسته. مننه. شعر دې څه زما زړه دشته کې هر یو ارمان ستړی، زما زړه دشته کې هر یو ارمان ستړی، ته د حسن ټال کې زانګې مسته مسته. او د ستم زنځیر زما لغاړې تاو دی، د ستم زنځیر زما لغاړې تاو دی، هر یو غم د اشنا ما پورې پیوسته. او به حسابه بلوم ډیوې د هجر، به حسابه بلوم ډیوې د هجر، د وادو حساب کیږي سنم ورسته. او مکتد د خزان توري قسمت کې قرار نشته، د خزان توري قسمت کې قرار نشته، ملومیږي دا برخه لالسته، ملومیږي دا برخه لالسته. وکی څه ډیر ښکلی کلامو. خزان صاحب، به اخیری پښتنه لرو، بیا به د نه اجازت غواړو. د شعری مو څه عامل و، څه مشکلات و، څه ستونزې وې چې پښتو ادب په دې لاره تاسې قدم را کیښلو او د شعری شروعات مې وکړم؟ یو خدا کېدای شي اول نه لکه ماشومتوب نه زما شعری سره شوق و، او بل درویش روخان صاحب سره یو معزز شاعر دی، هغه خبره چې هر سړی کې اننه یو شاعر وي، او خو څوک خوري وکړي هغه مخکې را پاسوي او سا سره د اوده پاتې شي. بس همدارنګې کیسې دي. ډېر ښه. خزان صاحب، په اخره کې د خپلې خوښې یو څو شعرونه یا غزل در سره وړاندې کړه. اخري غزل به سره وړاندې کړو. مننه. د حرم د میکدې خلق د کوم دي؟ د حرم د میکدې خلق د کوم دي؟ چرته اوسې زمانی خلق دی کوم دی؟ مننه. د ادم لباس کې ګرځي شیطانان دي. د ادم لباس کې ګرځي شیطانان دي، خدایا خدایا د توبې خلق دی کوم دي؟ مننه. یا زما چرته په شاړه کې گزران دی، یا زما چرته په شاړه کې گزران دی، یا خاموشي مقبره خلق دی کوم دي؟ مننه. او ته ستم پسې ستم کوي جانانه، ته ستم پسې ستم کوي جانانه، د لمان هم نږدې خلک دي کوم دي؟ مننه. شعر دې څه چرته ځان در نه ورک شوی دی لالیا، چرته ځان در نه ورک شوی دی لالیا، او چرته لاړې د حجرې خلک دي کوم دي؟ مننه. مکتد څه ځي یوازې له دنیا خزان توریا، ځي یوازې له دنیا خزان توریا، یک تنهایی جنازې خلق دی کوم دی؟ یک تنهایی جنازې خلق دی کوم دی؟ مننه. خزان صاحب ډیره مننه کوم، خلی کلمونه مو سره وړاندې کو، په دې هیله چې اوریدونکو به خوښ شي. خزان صاحب، په اخره کې دی ولستا پښتون ولستا زمونږ دی اوریدونکو ته څه پیغام لري؟ بس مونږ په خیره کې همدا پیغام لرو چې هر چی ته دی وي په کار دې، چې یو بل سره د مینه وکړي، ښه ژوند دې ولري. مننه. ډیره مننه خوږو کتونکو. زمونږ هر یو پروګرام کې دا خبره کوو چې په کار دې ژوند هیڅ پاته نه لګیږي، وا ټپا دې چې پښتانه یو بل نه زارې ګوي، دنیا د غم ټلی وایي ورانه بشینه، نو په کار دې مونږ چې کوم ژوند د مینې محبت سره تیر کړو. نو خوږو کتونکو، دا و زمونږ نن ادبي بنډار، د بل ادبي بنډاره پورې مازې شان کمال تراکو. اجازت د لوی الله پامان په مخه میها.